ډیر نو موړل لوبغاړي چې په زرګونو په لکونو په کورونو خپل مینوال لري نه صرف په پاکستان کې لري بل افغانستان کې لري یو داسې لوبغاړي چې د لرو بر ټول پښتانه دا غو کې لبو باندې ویاړ کوي موږ سره ویاړ دي درزان د پاره د شمشاد ټلویزیون د پاره ډیر د فخر او ډیر د ویاړ خبره غړم چې شاهد خان اپریدي رول به سره خبرې کوي ستړي مشي په خیر السلام علیکم جی په نن لوبه باندې تاسو تفسیر ست مخال کې ټول نه خبره ده افغانستان ټیم والا نه لوما ته مالا بهتر ولا کېدو دغه کې لګ ډېر پلیئر دي چې ډېر ځخه او ډېر پازیټیو مشغولېږي او دا نن سبا کرکټ ډیمانډ ده مخال کې دغه اندازې خپل فټنس لیول ښه کی اور نور خ پرفارمنسز ویر کی دغه کانفیڈنس لیول به هاي شي سمره ډیر کرکټ کوي مار به دغه لا فائدہ ملويږي نو مخال کې نن ډیر خ مشول شو بیٹنګ اسپیشلی دغه وکټ باندې ډیر خ بیٹنګ یو کړه اور یو خ ټوټلی ویر کړه اور پاکستان وانته غټ ټیم لا چې کم ورلد کې سیکنډ نمبر باندې 2020 کې دغه خلاف دغه خ پرفارمنس بیا یو بولرز ډیر خ زوینو کې گیندونه وکړو نو مخال کې اوور ال خ افټ وو ډیر د ټول دنیا کې ګرځېدلې لوبي کوي درته چې د افغانستان ملي ټیم چې کم اړخ ته داسې تاته کمزور ښکاري چې هغه تر ډیره توجه ورکړي چې اته تر ډیر کمزور نه پېژني مخې کې لو زب دایم کنه چې 50 اوور میچونه د زیات کوي 20 اوور کې خو بالکل مطلب دا چې ډیر زیات پوزېټیو گیم وی اور بیٹسمین خپل ټیکنیک هم نه کوي شي اور چې کم ټیکنیک والا بیٹسمین وی عام پورا ټایم نه خسته شي نو چې سمره لمبا اوور والا بیٹنگ میچونه کوي مارا بیا کې امپروومنٹ درسي اور نور چې کم زیات ایج والا دی مخال کې غونه خدي چې ینګسترز نوی وړکی پکې راوالي اور چې هغه اغه له اپورتونټی ملو شي هغه پرفارم کوي اور نوی وړکو کې ډیر خخه بیٹسمین اون میډل آرڈر کې وو دغه ډیر خپ ٹیکنیک ده اور 50 اوور کې سم را کوي 50 اوور واجنه دغه 2020 به نور زیات امپروو شي دا اوس په ستاسو ډیر زیات مینوال دی په افغانستان کې ته هغه ته سوچ وای چې لکه په افغانستان کې کرکټ ته ودی لپاره شو کې په کلو کې په خارونو کې په هغه کې داسې ګراوندونه جوړ کې په کلو بیو کې صد افغانستان کرکټ ته ودی مخال کې افغانستان گورنمنت باندې ډیر غټه ریسپانسیبিলিটি دو ٹھیک ده تاسو خپل سیاست کاو هر شی کاو لیکن چې دا کم ویډ کی دي دا کم ځوانان دي دغه لا الله طرف نه اپورتونټی ملو دی الله طرف نه دغه لا پکور دي چې اویل کی اور گورنمنت لا پکور دی چې خې اخا اکیڈمیز ودا ملو کی دغه هر قسم فیسلیټیز ویر کی مخال کې در یو دغه کې خوش اعداد چې ویو جذبې نه مشغولېږي ای جذبې سره چې دغه کم فینز دي دغه چانه والا چې کم افغانستان کې یا بهر دي نو دغه فالو کوي نو خدای چې سامرا اکیڈمیز دو افغانستان کې جوړ شي مارا به دغه کرکټ اور آشا امپروو کیږي تاسو به سور نور کرکټ کوي سور سور کالم اراده وته چې لیکن بس ته چار نه کله تانګ شي زبې پرې دا وم کرکټ نور تاسو دمر مینوال دي چې تر ازینو د بخول زړه خلکو چې کندنو ګرم شي ته وای چې لکه اندازې سور د سر روپین ځکه کله به نور کرکټ نه سالو بنځه کله نه 2015 پرې ما فلال فوکس کړی دی 2015 پرې کرکټ کوم غنه بعد خپل ځان قسم اور خپل زغونه چې 2015 پرې مشولېګم نو خ زبردست فټنس اور خ پرفارمنس را مشول شم زبردستی په ټیم باندې بوج نه جوړې دن غوړم بختون سړای مې څنګه مشغولېګم مې خپلې وا طریقا ده او مغه طریقې نه به مشغولېګم مخکې خپل پښتو جبه کې خبرې کې په ټوله دنیا کې راته پښتانه ګوري د پښتنو لپاره څه پیغام لري ډیر ښه خبره ده خبره ده چې تاسو خپل چینل طرفنه د مو پښتنانو له الله یو خو ته لیډر ورګي مو پښتنانو له پښتون خلکو د لپاره لیډر نشتا الله وګي چې خلی ډرون وته ملوشي مو پښتون وند خل چې دم نشتی نشتا اور مخال کې زخه ډیر فخر کوم چې مو مشران ټول افغانستان سره تعلق ته خلکو سره مشران بزرګان چې کلم حالات خراب وای نو مو مشران همیشه افغانستان لتلو جرګه په شکل کې اور الحمدلله ډیر زیات مو خالتی حالت نه مخپلوانو سیږي اور ان شاء الله ډیر ضرب زم افغانستان لا شکر لګ زمي لګوم ستا ډیر ډیر مننه چې تاسو موږ لپاره دا وخره کوم سره خبرې ډیر مهرباني تاسو ډیر مهرباني پښتون سړای و پښتون چینل دغه سره